حکومت الله دې تباہ کی اور اور زګه جوړه رمانه کمال تور سو جنی رمانه کمال تور سو مدرسې رمانه بند کړې جمعو رمانه بند کړې دا غیبانو کار را سکه بل ولهم په بدلو کې شي زیرو را جان ماندار ولې اور کمال اعلان کړې میسج مې ولګې پاغې په دې ولګې دا به زما کوم سره کورونه نه غتې دي هم مزدورې مې څوک نشته ما نه را کړو ماندار ولې اور کټول خلکو جی قدر مند او درنو کتون کو دی وخت زی جا زحمت او ته مخاطب ما پتنګي مور کې دی وخت زه ولاړ ما او د لاکډاون دوه ما میا شروع دا او په دغه اړ کې حکومت دغه یو پالیسی دغه یو اعلان وکړ چې آیا کوم مستحق خلک دي دوی ته موږ دوله ضرورتي ورکو چې په 71 باندې کوم خلکو میسجونه کړی کوم مستحق خلکو نو هغه کې د زیاتره خلکو نه نشوي خبره په دغه اړ کې د دې چې کوم عام ولس ته وي سره خبره ترې کوم چا چاته ملو شي یو چاته نه دي ملو شوی موږ سره خبره ترې وکړو دلته چې د دې کوم موږ سره مقامي خلک ولال دي ته ما سره خپل پیژنګلو کو دا راته و چې تا میسج کړو وای تا هغه پیسې ملو شي وې دي کنه ٹیکسی ڈرائیور ہے ماں اکسی اکہتر بانے میسج کرے خدا یہ سب نہیں رہا کرے دنیا خل کو تو ملو سو کم غریب خل کری غریب تو نہیں ملاوے گی مالدار تو ملاوے گی کم روس کی گی اگر تو دنیا ملاوے جمع پڑے ٹیکسی پر کو نہ کتنا نہ سنشتہ دے دانا پدوا سو درے سو دس پلے اوڑم اور اوڑم پلی کے چھ کور با برابر ہے سب میسج تا سو تراغلی چاہے تا سو مستحق ماں تو میسج لا نہیں رہا کرے ما میسج کړی ما ته دا نه راغلی چې دا پیسې دي پکې راغلي لا دي پکې سره راغلي راغلی دی میسج چې ته اقدار یې بیا واپسي میسج نه دی راغلی حکومت خو وایي چې آیا موږ مستحق خلکو ته ډېرو خلکو ته ورکړل څنګه تا موږ ته نه دی راغلی موږ ته میسج راغلی چې ته اقدار یې او بیا میسج نه دی راغلی بیا تاو دا دغه پروګرام نه نیو مو نه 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 دی راغلی ها تاسو ماته وایي چې تاسو کوم میسج کړو پاره تاسو موږ میسج کړو جی زه په چنسیر ډرایور ما او هو لگا بیا په دوباره باندې میسج نه دی راغلی چې او نن پیسې هم ټول کړی تر اوسه پورې نن دی چې هغه میسج ما ته راغلی او که ما ته بنه دي پیسې ملو شي وي خو هغه میسج پیسې ما ته وی چې را بس هغه ما ته نه ملاویږي چې راستا نشته دی نو بس مزدوریم نشته دی بس داسې ناستې دغه حکومت حال دی نه دی ملو شوی دا میسج نه دی راغلی میسج هم لیږلی نه او لیږلی اوس لیږلی واپس ته تاسو میسج نه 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 راغلی دا پیسې چې کوم دي زیاتره غریبانو ته نه دي ملاو شوی ډېر زیات مې لکه مالدار ته ملاو شوی دا کم چې غریبانو ولاړ دي د دې کې تقریبا چې را په سولې کې تقریبا چې را دیش ته ملاو شوی او دا 70 ته نه ملاو شوی نو خبر تاسو وې مستحق خلک پاتې نه مستحق دې نه پاتې دي او خبره دا چې کم عام چې کم د ټیکسی ډرې وران دي کم چې دا عام نور غریبانان دي هر گاډو ول دي دې ته خو سره نه دي ملاو شوی دا چې دلته ټول مزم په خپل ټیکسی کومه په دې ستن کې زه ولاړ یم ولګ دې غریبانو ته هیڅ قسم صدقه نه دی شوی بس مطمئن خو دې څه کوي چې یاره په کم پالیسي باندې وي دا پروګرام شروع کړو کنه نو هغه شان متاغي مطابقونه چلی دا ځکه چې زمونږ په علاقو باندې حادثه سي خلک شته دوه ځله مو هغه شته او داسې غریبانان پکې شته چې هغه یو ظلم نه دی ملاو نو بس دا ټول پالیسي له ګډه وډه روانه دي د وجه بس ټول هر خپم دی او غم دی بس پالیسي خراب ده مده الله دې تباہ کی او ورو ځکه جوړه رمانه کمال تور سو جنی رمانه کمال تور سو مدرسې رمانه بند کړې جمعو رمانه بند کړې دا غیبانو کار را سکه بل ولهم په بدلو کې شي زیرو را بدلو کې ها دا مر ټول دا الله لاس کې دی ها دا د مونږ ادم لاس کې نه دی ها چې تر دې ما من مدرسه باندې او طالبان باندې او دا تل کې واغه چل کې د خدای تعالی ظالما پاک پور دی ګار به دا مرته ولې کې چې خلک دلته بیغمه شي کاکا درته وې تا میسج کړې او تاسو په خپل سر روزګار کې څه کار ضرور بس مزدوری کومه ها میسج دې کړې او تا ته دوباره میسج راغلی دې کنه کم دي زامن می کړې ما کړې نو وای باقدار یو هغه کرانا بل خل خوري جاتا مالدار جاتا خوري موږ نه راکړي مو هم میسج کړو مو ته نه راکړي دغه ویلې انکوایری وکاو او معلومات پکو خو غریبانو خلکو نم نو کرشتا نم سب دکاندارشتا دی اړي کو خو دغه شیر الان نه راکړي رکه کو دا ټول ته ملو شي ډیر بخي زما زامن دي نه وي ته ملو شي نه ما ته ملو شي حکومت نسو غوښتنه کوي چې سر وی بیا وشي دغه مستحق خلک پټ ماځي ها بالکل چې راکم پاتې شي دوی لور کیو راکم پاتې دوی لور شن مملکت تمنم دی یورو مې پاوډر دی بل دی ونه ټوله ورځ وګورم جګړه شهر مول پر ظلم نظر پی یی ونی یی پی کی مالدار لور کما له اعلان کړ میسج مې لګه پاغم پیسې لګی دا به زما کوم سره شپورونه نه غتی دي هم مزدورې مې څوک نشته ما نه را کیو مالدار لور کټور هر کوله دا میسج کړه و نه دې ها نه دې نظر یې کړی نه د عمران خان را کوي یو ځل
بینظیر شوې وې رانه یې منع کړی وې ستا مور مړه وه تاسو په غلا پیسې اخېستي واپس یې راباندې بند کړې نه راکړو زه غریب یم زما سره په مزدوري څوک نشته دغه سیل دي او مالدارو مالدارو له ورکړې مونږ کور په کور دیوال په دیوال خلک دي د بنګلو جنګلو خاوندان دي سعودي کې دي زامن هغوی له ورکړې مال نه راکړې زه غریب یم ته اوس څه کوې زه ګرځم خیر کدا پسې ګرځم داسې څوکم لکان نه شي کولی له شي لوپیا راله زه خوراکې ټوله ورځ مې دړه سر وکړي نه ورکی روپی پخیر گدا کے سب چالیس اور